سلام رنګو جانې. علیکم سلام. راځئ وګورئ چې دلته څه دي. زما په اند چا موږ ته ډالۍ راوړې ده. تاسو پوهېږئ چې دا چا چمتو کړې ده؟ نه والا څومره ښکلې ونه ده. سلام ګرانو زده کوونکو، څنګه یاستئ؟ وعلیکم السلام. مننه، ښه یو. تاسو څنګه یئ؟ مننه، زه هم ښه یم. او یو ځانګړی سلام ګرانو لیدونکو، تاسو ته خدای دې وکړي چې تاسې هم روغ او جوړ واوسئ. پوهېږم ګران زده کوونکو په دې هکله فکر کوئ چې دا ونه له کومه شوه. نصرن جانې ته مې دنده ورکړې وه چې چمتو یې کړي. په دې ونه کې په 5 ګیلاسونو کې د 5 جایزو نومونه لیکل شوي دي. تاسې هره یوه یو انتخابوئ او ګورئ چې د جایزې ګټونکي کیږئ او که نه. څومره ښه. نارنجي ګلې، ته نوبت وڅاره. په سترګو ښوونکي. او بل دا پرته له دې چې ګیلاس وخوځوئ، د ګیلاس د سر کاغذ به پورته کوئ او جایزه به ګورئ. ګلسم جانې، لومړی نوبت ستا. دویم نوبت د لیمه جانې دی. ډالۍ چیرې ده؟ ډالۍ په پای کې نسترن راوړي. آخا، اوس نو د ارزو نوبت دی. درې نورې جایزې هم پاتې دي. هیله ده چې جایزه ونه ګټي چې زه یې وګټم. زینب جانې، سپایه راوړې که زه درشم؟ نه نارنجي جانې، نه غواړم چې ته په زحمت شې. شمېره انتخاب که زه به درته واضح کړم. کاشکې یوه ښکلې ډالۍ وي. 10مه شمېره. نارنجي جانې، نوبت دې خلاص شو. نه، دا خو د نستره نوبت و. زما نوبت اوس دی. زینب، 9مه شمېره خلاصه کړه. آخر جایزه راته ووتله. هغه ده زما بسکیټ راکړئ. ښوونکي، اوس تاسو نوبت دی. سمه ده نارنجي جانې. نسترن جانه له ډالۍ سره دننه کیږي. سلام ښوونکي. وعلیکم سلام نسترن جانې. په ټولګیوالو دې ډالۍ وویشه. لیمه جان ته ګیلاس ورکړه. لیمه جانې دایسته. مننه نسترن جانې. زینب جان ته هم ساعت ورکړه. زینب جانې دا هم سته. نارنجي ته هم بسکټ. دا هم سته نارنجي جانې. او ارزو ته کاکاو. ارزو جانې دا هم. مننه نسترن جانې.
او ښوونکي دا یې هم ستاسو لپاره. مننه نسترن جانې. ښه نو ګران زده کوونکو خپل درس پیلولو خیره ورځو د درس عنوان ګورو. هو زموږ د نن ورځې د درس عنوان مخفی البذر نباتات یا انجیوسپرم دی او هدفونه یې د درس هدفونه: مخفی البذر نباتات د مخفی البذر نباتاتو طبقه بندي. ګران زده کوونکو د نن ورځې په لوست کې به مخفی البذر نباتات په مفصل ډول سره لولو او دا چې مخفی البذر نباتات په کومو ګروپونو باندې ویشل شوي دي په دې هکله به خبرې کوو. د انجیوسپرم اصطلاح له دوو یوناني کلمو څخه اخیستل شوې ده چې انجیو د پټ یا د مخفي په معنا دی او سپرم د زړي په معنا دی، یعنې دا هغه نباتات دي چې زړي په میوو کې پټ دي. اوسه جانې نو دا په دې معنا چې د ظاهر بذر نباتاتو پر خلاف دی؟ دقیقاً ګلسوم جانې، او ټول هغه نباتات چې موږ یې په ورځني ژوند کې وینو د مخفي البذر نباتاتو پورې اړوند دي او پر ځمکه یې ډېری ډولونه شتون لري. معلم صاحب ولې تعداد ډېر دی؟ کیدای شي د دې لپاره چې زړې د بېلابېلو حیواناتو، انسانانو او نورو لاملونو په مرسته هر لوري ته خپرېږي. زما په اند په خپرېدا کې شمال آباد رغنده رول لري ځکه چې ګلګردې لیږدوي. مچۍ څنګه؟ هغه هم کیدای شي ونډه پکې ولري. دقیقاً زما ګران زده کوونکو دا ټول یاد شوي لاملونه د مخفي البذر نباتاتو په خپرېدو کې رول لري. ښه نو ګران زده کوونکو اوس د دې لپاره چې د مخفي البذر نباتاتو په هکله لا ښه پوه شئ یوه انځوریزه کڅوړه هم ګورو. مخفی البذر نباتات هغه نباتات دي چې زړي یا دانې یې په میوو کې پټې وي، نو ځکه د مخفی البذر یا پټ زړیو په نامه یادېږي. دا چې دغه نباتات ګل تولیدوي د ګلدارو نباتاتو په نامه هم یادېږي. دغه نباتات د انسانانو او حیواناتو مهمه خوراکي سرچینه ده او په لوړه کچه شتون لري. دغه زړي څومره ډورن دي؟ ولې ډورن دي؟ ځکه چې زور یې په میوو کې پټ کړی دی. خوږو زده کوونکو اوس دلته راشئ دغه نباتات وګورئ او توپیرونه یې په ګوته کړئ. معلم صاحب زما په نظر یو نبات نیالګی دی، دویم یې واښه دی او په دریم یې پوه نه شوم. زه خو وایم په اصل کې ټول واښه دي. د بېلګې په توګه دغه واښه وه، بیا واښه لوی شوي دي او پر بوټي اوښتي دي او بیا بوټي لوی او پر منې بدلیږي. اوس یې اصلي ځواب واورئ. د جوړښت او د جسامت له پلوه ګل لرونکي نباتات په دریو برخو ویشل شوي دي: واښه، بوټي او ونې. او همدارنګه کوچنیو ونو ته بیا نیالګي وایي. نو دا په دې معنی چې نیالګي د ونې بچیان دي؟ نه بچیان نه، خو کوچنی ونه ورته ویلی شو. اوس د دغه دریو واړو تعریف ګورو. واښه یا هربس هغه نباتات دي چې قد یې لنډ دی، نرمه او نری تنه لري. د بېلګې په توګه شړشم، نانا، ګشنیز او داسې نور. استاد جانې ملا لوی نارنجانه اورېدلي وو چې ویل یې زنجفیل واښه دي. ما ویل چې بوټی دی، اوس نه پوهېږم چې بوټی دی که واښه. نارنجي جانې نارنجانه سمې دي. زنجفیل واښه دي ځکه چې د نبات قد یې لنډ او نازک دی. ښه نو ښه وه چې خپل ځواب ته ټینګه نه شوم، که نه په 2 روپو به شوې وه. ښه شه چې اوس پوه شوې نارنجي جانې. هو اوس بوټي ګورو چې څه ډول نباتات دي. بوټي یا شربس هغه نباتات دي چې قد متوسط، نیمه لرګینه او نرمه ساقه لري. د بېلګې په توګه د ګلابو بوټی. اوس هم ونه ګورو. ونې یا ټریز هغه نباتات دي چې تنه یې له لرګیو جوړه او قد یې لوړ دی. د بېلګې په توګه د توت او د چنارو ونې. اوس د بوټي او واښو پر توپیر پوهه شوم. ښه نو تر دې ځایه کوم څوک پوښتنه لري؟ نه استاد جانې. نو چې پوښتنه نه لرئ یوه لنډه تمه نیسو او ژر بېرته راګرځو. معلم صاحب په ذهن کې مې یو څه دي، کولی شم ویې پوښتم؟ ولې نه نارنجي جانې؟ داسې نبات شتون لري چې په هوا کې وده وکړي او خاورې ته هېڅ اړتیا ونه لري. ډېره ښه پوښتنه دې وکړه نارنجي جانې.
د اورکیدونو په نامه داسې نباتات شته دي چې په هوا کې وده کوي او خاورې ته اړتیا نه لري. څومره ښه، زه به دا نوټ کړم. کله کور ته چې ولاړم په هکله به یې په انټرنیټ کې نوره پلټنه هم وکړم. شاباس ګلسم جانې، او په دې ډول سره به د معلومات نور هم ډېر شي. ګران زده کوونکو، ګلداره نباتات ځینې ځانګړتیاوې لري چې د نورو نباتاتو څخه یې جلا کوي. د بیلګې په توګه په پړزړو نباتاتو کې زړې د میوو په منځ کې وي او دغه میوې د زړو په خپرېدو کې ورسره یا د دانو په خپرېدو کې ورسره مرسته کوي. په پړزړو نباتاتو کې یا مخفي بذر نباتاتو کې بڼه، د غړو ځانګړتیاوې، د عمر اوږدوالی او چاپیریال یې توپیر لري. اوس جنې، په ګلدار نباتاتو کې زړې مهم دي، هم خوړل کیږي او هم کرل کیږي. دقیقاً ګلسم جانې، زړې د دغه نباتاتو یوه ډېره مهمه برخه جوړوي او په دغو نباتاتو کې زړې په دوه ډوله دي. په یاد مو دي چې کوم کوم بودي؟ هو استاد جانې، یوه پله لرونکې او دوه پلې لرونکې. چې یوه پله ولري په منځ نه بیلیږي، خو که دوه پلې ولري بیلیږي. شاباس ګران زده کوونکو، ډېر ښه مو تشریح کړل. او اوس هم زه ګورو چې مخفي البذر نباتات په کومو برخو ویشل شوي دي. مخفي البذر نباتات په دوو مهم برخو ویشل شوي دي. یو مشیمه‌ایي نباتات یا مونوکوټایلیډون او دوه مشیمه‌ایي نباتات یا ډایکوټایلیډون. معلم صاحب، یو ماشیمه‌ایي یعنې یوه پله لرونکي لکه ټوټه شوی جوار، د قبلي پله وریجې، او دوه ماشیمه‌ایي یعنې دوه پلې لرونکي لکه بادام، نخود. په هغو درسونو کې چې د خوړو نوم وي د نارنجیجانې چهرې هېرېږي. واه ماشاءالله نارنجي جانې، ډېر ښه دې تشریح کړ. معلم صاحب، سربیره پردانو نور څه توپیرونه لري؟ ډېره ښه پوښتنه دې وکړه ارزو جانې. خو راځئ چې لومړی د یو مشیمه‌ایي نباتاتو ځانګړتیاوې وګورو. زړې یا دانې یوه پله لري، پاشلې ریښې لري، پاڼې یې نازکې پرته له دندانو او ډېره یې لکۍ پاڼه یعنې دومبرګ نه لري. د پاڼو رګبندي یې موازي ده، غیر منظم انتقالي نسجونه لري. د جواني وهلو پر وخت یوازې یوه پاڼه یعنی تیغه وده کوي. د دې نباتاتو ګلپاڼې معمولا 3 دانې یا د 3 ضریب یعنی طاق دي. استادې کیدای شي یو مشیمه‌ایي بیلګې ووایم؟ ولې نه لیمه جانې؟ د بیلګې په توګه وربشې، غنم، جوار، پیاز او داسې نور. ګنې هم یو مشیمه‌ایي دي. او د لمر ګلې، بادام، نخود او د لوبیا دانې د دوه مشیمه‌ایي مخفي البذر نباتاتو له جملې څخه دي چې د خوراکي سرچینو له اړخه زموږ لپاره ډېر اړین دي. او دغه شان دغه نباتات په سوداګرۍ، صنعت، طبابت او د چاپیریال په ښکلا کې هم کارول کیږي. ښه نو ګران زده کوونکو، اوس د دې لپاره چې د یو مشیمه‌ایي او دوه مشیمه‌ایي نباتاتو په هکله لا ښه پوه شئ، یو جدول هم ګورو. ګران زده کوونکو، جدول ګورئ. اوس هره یوه یو توپیر تشریح کړئ. لومړی یې له ارزو څخه پیلوو. یو توپیر یې دا دی چې د یو مشیمه‌ایي نبات دانه یو پله لري لکه د جوارو دانه، او دوه مشیمه‌ایي نباتات 2 پلې لري یعنې په منځ کې یو درز شتون لري چې 2 نیمه کیږي لکه د ام دانه او یا لوبیا. شاباس ارزو جانې. ګلسم جانې، ستا نظر څه دی؟ په دواړو کې انتقال نسجونه توپیر لري، خو سمه پرې پوه نه شوم چې موخه یې څه ده. زه به درته ووایم. د یو مشیمه‌ایي نباتاتو په ساقه کې د زایلم او فلویم نسجونه په تیت ډول سره دي، یعنې د منظمې کړۍ په شکل سره نه دي. خو په دوه مشیمه‌ایي نباتاتو کې بیا د منظمې کړۍ په ډول سره شتون لري. نارنجي جانې، اوس ستا نوبت دی. د لندونې سیستم به یې څه ووایم. د یو مشیمه‌ایي پاڼې موازي لندونې لري، خو د دوه مشیمه‌ایي پاڼې په منځنۍ برخه کې یو اصلي رګ لري او له هغه څخه ډېر فرعي رګونه جلا شوي دي. شاباس نارنجي جانې. لیمې ته ووایه چې ګلان یې د یو بل سره څه توپیر لري. استادې په یو مشیمه‌ایي نباتاتو کې د ګل پاڼې معمولا 3 دانې دي، خو په دوه مشیمه‌ایي نباتاتو کې 4 دانې یو ضریب وي چې یو پر بل موقعیت لري او ګل رامنځته کوي. شاباس ګران زده کوونکو، ټول ډېر ښه چمتو وئ. هو معلم صاحب، موږ هره ورځ نوي درس مرور کوو چې د موږ سره په ښه زده کړه کې مرسته کوي. آفرین. او دغه کار ډېر ګټور دی. ښه نو ګران زده کوونکو، اوس چاپیریال ته په کتو د ګلداره نباتاتو ډولونه ګورو. ګلداره نباتات د هغوی چاپیریال ته په کتو پر 4 برخو ویشل شوي دي. هایدروفایټس هغه نباتات دي چې په اوبیس چاپیریال کې ژوند کوي لکه د اوبو سوسن. زیروفایټس هغه نباتات دي چې په وچو او صحرایي سیمو کې ژوند کوي لکه د کاجونه. میزوفایټس هغه نباتات دي چې په معتدله سیمو کې وده کوي لکه توت، غنم او داسې نور.
هیلوفایټس هغه نباتات دي چې په مالګینو سیمو کې وده کوي لکه د خرما ونه، پنبه، می او داسې نور. معلم صاحب زیروفایت نباتات څرنګه کولی شي په وچو سیمو کې وده وکړي؟ دغه نباتات د کیوتیکل ډبله لایه لري چې د اوبو د بړز کېدو څخه مخنیوی کوي ځکه د وچکالۍ په وړاندې مقاومت لري. بله پوښتنه لرئ؟ نه معلم صاحب. نو ورځو د فعالیت برخې ته، خو مخکې له هغې یوه لنډه تمه نیسو. تمې څخه وروسته موږ سره اوسئ. درنو لیدونکو د پروګرام دوام ته ښه راغلی. اوس به په دې برخه کې یو ډېر جالب فعالیت ترسره کړو. په دې فعالیت کې به لومړی تاسې د میزه یو صندوق انتخاب کړئ. سمه ده استاد جانې. ښه ګران زده کوونکو، مخکې له دې چې صندوقونه خلاص کړئ لومړی فکر وکړئ چې په دې صندوقونو کې به څه وي. معلم صاحب حتما کومه ډالۍ دې راته راوړې ده؟ نه استاد جانې، زما په اند د ننني درس په هکله دی. هر څه چې دي ډېر کم دي. ته خو له ما هم شکمبوره وختلې. ډېر ښه، اوس نو د خپل صندوقونو منځ وګورئ او بیرته یې خوله وتړئ، خو پام وي چې د څنګ والا کس درنه ونه ګوري او چاته څه مه وایئ. معلم صاحب زه څه وکړم؟ ته ستن ځواب ته نمرې ورکړه نارنجي جانې. ښه نو زما خوږو زده کوونکو، اوس د هغه کسانو په صندوق کې چې یو مشیمهیي نباتات یې د میز دې خواته او د چا چې دوه مشیمهیي نباتات یې د میز دې خواته راشئ. استاد جانې، اوس څه وکړو چې د خوراک مسابقه نه وي، داسې نه چې نارنجي مو مخته کړې. کاشکې مو زه له خوراکي توکو سره یو ځای په صندوق کې اچولی وای. ما یوازې ورته کتل. ډېر ښه ګران زده کوونکو، اوس هره یوه په نوبت سره د صندوق منځ وګورئ او هر څه چې په صندوق کې دي په هکله یې معلومات ورکړئ. لومړی له ښي لورې له میز څخه پیلوو. معلم صاحب پیازو مشیمهیي نبات دی ځکه کله چې نیش وهي نرۍ پاڼې لري. شاباس یوه نمره. شاباس لیمه جانې، او اوس هم ځو ګلسوم ځان څخه واورو. استاد جانې، د لمرګلو دانې دوه مشیمهیي نباتات دي ځکه په ډېرې اسانۍ سره دوه پلې کیږي. شاباس تا هم یوه نمره واخیسته. او اوس زه د ارزو ګورو. ارزو خوب وړېده. معلم صاحب زما په اند غنم دوه مشیمهیي نبات دی ځکه په منځ کې درز لري او دوې ټوټې کېږي. ارزو جانې، ډاډه یې چې دوه مشیمهیي دی؟ هر څه ځل بیا یې وګوره. معلم صاحب نه کېږي، له منځه نه نیمایي کېږي. ما په بیړې سره پرېکړه وکړه غنم دوه مشیمهیي نبات نه دی. خیر د ارزو جانې کومه خبره نه ده، همدا مهمه ده چې خپله وتوانېدې چې د ستونزې لپاره د حل لاره پیدا کړې. زینب جانې، ته په صندوق کې څه لرې؟ استاد جانې جوار دی، زما په اند دوه مشیمهیي دي. زینب جانې ویې ګوره دوه پلې کېږي. نه استاد جانې، تېروتنه مې وکړه، جوار یو مشیمهیي دی. هو زینب جانې، ته هم تېروتنه وکړه، ته باید د میز بلې خوا کې وای. ارزو او زینب په ننني فعالیت کې نمرې وانخیستې. په بل فعالیت کې دې کوښښ وکړي. هو نمرې وانخیستلې، خو وتوانېدې چې سم ځواب ته د رسېدو لاره پیدا کړې. پخوا به چې ما تېروتنه وکړه لاره به رانه ورکه شوه، خو اوس چې کله تېروتنه کوم لومړی د حل لارې په هکله فکر کوم. ګرانو لیدونکو، تاسې هم چې کله تېروتنه کوئ مه وارخطا کېږئ، بیا ځلې کوښښ وکړئ تر څو بریالي شئ. او په دې فعالیت کې لیمې او کلثوم وګټله. ښه نو ګران زده کوونکو، که کومه پوښتنه لرئ نو کولی شئ چې ویې پوښتئ. نه پوښتنه نه لرو. نو د نن درس د ارزونې لپاره درڅخه دوه پوښتنې پوښتم. ګرانو لیدونکو، تاسې هم دغه پوښتنې ځان سره نوټ کړئ او وګورئ چې سمې مو ځواب کړي دي او که نه. د یو مشیمهیي نباتاتو په هکله کومه جمله ناسمه ده؟ 1.
په یو مشیمه نباتاتو کې زړې یوه پله لري. دوهم د یو مشیمه نباتاتو په ډنډر کې وایي نسجونه د منظمې کړۍ په بڼه دي. دریم په یو مشیمه نباتاتو کې رګبندي په موازي بڼه ده. که څلورم یو مشیمه نباتات معمولا پاشلې ریښې لري. کلثوم جانې ته ووایه. اوسه جنې دویم ځواب ناسم دی. په یو مشیمه نباتاتو کې وایي نسجونه په ساقې کې تیت دي. نو وګورو چې ځواب دې سم دی او که نه. د یو مشیمه نباتاتو په ډنډر کې وایي نسجونه د منظمې کړۍ په بڼه دي. بله ګلسوم جانې بالکل ځواب دې سم دی. اوس هم بله پوښتنه. هایدروفایت ګلداره نباتات څه ډول نباتات دي؟ نارنجي جانې د پوښتنې ته ته ځواب ووایه. استاد جانې هایدروفایت هغه نباتات دي چې لامبو ایستوي او په اوبو کې ولمبیږي. لامبو نه هغلته ژوند کوي. اما هایدرو په نښه کړی و چې د اوبو په معنا و. نور یې تاسو بشپړ کړئ. نو ګورو چې ځواب دې سم دی که نه. هایدروفایت هغه نباتات دي چې په اوبیز چاپیریال کې ژوند کوي لکه د اوبو سوسن. بله نارنجي جانې ځواب دی بالکل سم دی. آفرین. ګرانو لیدونکو خدای دې وکړي چې ستاسو ځوابونه هم سم وي. اوس ځو د درس پایلې ګورو. د درس پایلې. مخفی البذر یعنی انجوسپرمز نباتات هغه نباتات دي چې زړې یعنی دانې یې د میوو په منځ کې وي. مخفی البذر نباتات پر دوو برخو ویشل شوي دي. یو مشیمه‌ای نباتات او دوه مشیمه‌ای نباتات. یو مشیمه‌ای نباتات هغه نباتات دي چې زړې یې یوه پله لري. ریښې یې پاشلې او د پاڼې رګبندي یې موازي ده. دوه مشیمه‌ای نباتات هغه نباتات دي چې زړې یې دوه پلې لري. نیغې ریښې لري او د پاڼې رګبندي یې منشعبه ده. اوس هم راتلونکی درس ګورو چې د څه په اړه دی. زموږ راتلونکی درس د دوه مشیمه‌ای نباتاتو او د تخم لرونکو نباتاتو د ارزښت په هکله دی. معلم صاحب خلا شوې چې زه مې خپله ډالۍ له زینب څخه واخلم. هو نارنجي جانې. نارنجي جانې کومه ډالۍ؟ د بسکیټو نیم قاب دې پورته کړ. اشارې یې راکړه چې د لوږې مرم. نارنجي جانې ټول د وخوړل هېر شوي دي.